سلامونه خوږو دوستانو ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ جوړې. زه یم جاوید خان. خوږو دوستانو لکه څنګه چې په تیرو دوه ویډیوګانو کې ما تاسو ته د پاکستان هیواد د آنلاین ویزو په هکله دوه بشپړې او معلوماتي ویډیوګانې جوړې کړې وې. په اوله ویډیو کې ما تاسو ته د پاکستان د ویزو لپاره د اکاونټ جوړولو او د سیاحتي ویزې مکمل طریقه کار ښودلی او په دویمه ویډیو کې خوږو دوستانو ما تاسو ته د میډیکل یا ناروغۍ ویزې مکمل طریقه کار تاسو ته شریک کړی و. د هغه دوه ویډیوګانو د ښه ریسپانس نه وروسته خوږو دوستانو په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته د پاکستان ویزې لپاره د تصویر جوړولو بشپړ او مکمل طریقه کار وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ تصویر جوړ کړئ او هغه تصویر په ریکوایرمنټو برابر وي او تاسو د خپلې ویزې لپاره اپلوډ کړئ. دا چې خوږو دوستانو ملګرو ډېره زیاته غوښتنه کړې وه نو زه غواړم چې د تصویر په برخه باندې تاسو ته کار وکړم او خوږو دوستانو په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله د پاکستان د ویزو په یو بل ډول باندې هم انشاءالله تاسو ته کار کوم. اوس ورځم د خپل کمپیوټر یا لپټاپ پی سي سکرین ته او تاسو سره د تصویر جوړولو مکمل طریقه کار شریکوم. خوږو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ګورئ زه د خپل کمپیوټر سکرین ته راغلم یا د خپل پی سي سکرین ته راغلم او لکه څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې دغه تمنیل ښکارېږي او مخکې په ویډیو کې یادونه هم تاسو ته وکړه چې تاسو څنګه کولی شئ د پاکستان آنلاین ویزې لپاره معیاري تصویر جوړ کړئ. د معیاري تصویر جوړولو لپاره خوږو دوستانو تاسو سره ستاسو په کمپیوټر یا په پی سي کې د ټولو نه مهم سافټویر چې دی فوټوشاپ دی. تاسو باید فوټوشاپ ولرئ او لکه څنګه چې تاسو په سکرین باندې ښکارېږي خوږو دوستانو د دغه تصویر لپاره څه ډایمنشن او اندازه مهمه ده. وګورئ خوږو دوستانو دغه زموږ سره ډایمنشن ده 45 ملي متره 38 ملي متره 35 ملي متره. اوس په دې باندې تاسو څه پوهېږئ چې دې طرف ته وګورئ 45 ملي متره دې خوا ته وګورئ 38 ملي متره او لاندې که چیرې وګورئ 35 ملي متره. یعنې وایډ هایډ هغه اندازه یې موږ ته دلته راکړې ده خو داسې تصویر به موږ څنګه برابرو چې هغه موږ کله سیستم ته اپلوډ کړو سیستم پکې هیڅ مسله پیدا نه کړي ډایرکټ اپلوډ شي او چې کله زموږ ویزه پاس شي په ویزه باندې هغه تصویر هم ښکلی معلوم شي او یو معیاري او سټنډرډ تصویر وي. نو دې لپاره خوږو دوستانو تاسو لپاره فوټوشاپ پکار دی او په فوټوشاپ کې څه طریقه کار پکار دی. لکه څنګه چې تاسو ګورئ خوږو دوستانو ما سره په سکرین باندې فوټوشاپ راخلاص دی. تاسو سره چې هر یو ورژن د فوټوشاپ وي تاسو دغه کار کولی شئ. تاسو دا تصویر ډېر په اسانۍ باندې جوړولی شئ. ما تاسو ته ډېر یو ایزي طریقه کار راولی دی. بس دوه سټیپونو کې تاسو کولی شئ چې تصویر ځان لپاره جوړ کړئ. خو مخکې له دې نه خوږو دوستانو چې کله تاسو تصویر جوړوئ مخکې ما تاسو تصویر نمونه وښودله. تاسو به تصویر په صحیح کیمره باندې اخلئ او شاته بیکګراونډ باید سپین وي. بیکګراونډ یې سپین وي خوږو دوستانو خو په کمپیوټر باندې مه سپینوئ. شاته ستاسو د تصویر باید یو سپین دیوال وي یو سپینه پرده وي یو هر څه چې وي یا داسې یو سټوډیو ته لاړ شئ فوټوګرافي والا چې کوم سټوډیوګانې دي او تاسو صرف سپین بیکګراونډ تصویر واخلئ نور اندازه یې په فوټوشاپ باندې سیټ کړئ. لکه څنګه چې په سکرین باندې ګورئ خوږو دوستانو زه دغه کار تاسو ته په دوه سټیپونو باندې کوم. سټیپ 1 موږ به داسې کار وکړو چې د خپل تصویر لپاره به یو فریم فوټوشاپ کې جوړ کړو. نو لومړی زموږ سره د دغې ډایمنشن مطابق یو فریم جوړول دي. وایډ پراخوالی باید 414 وي هایډ یې باید 511 وي ریزولوشن یې باید 300 وي او دا ټول په پکسلو کې. دا کار په فوټوشاپ کې کېږي. فوټوشاپ ته ورته ډېر اسانه. وګورئ زه فوټوشاپ ته راغلم را به شم فایل ته دغه ځای کې وګورئ نیو باندې کلیک واخلئ یا کنټرول ان. دې برخه کې زه ورته لیکم چې فوټو فریم دا ولیکل شو. لاندې به راشئ دلته تیار پکسل زموږ سره انتخاب دي او دلته وګورئ خوږو دوستانو پکسل سیټ کړئ. دلته خوږو دوستانو په وایډ برخه کې 414 ورته لیکم او لاندې په هایډ کې ورته لیکم 511 ریزولوشن یې لږ څه زیات تخلم 300 تاسو سره اخیستلی شئ. که ستاسو د کمپیوټر سپیډ فوقالعاده وي 300 واخلئ. بس دا اوکې کئ. دا فریم زما سره جوړ شو خوږو دوستانو. فریم نه وروسته اوس موږ سره یو بل څه هم پکار دي چې هغه زموږ پیس دی. زموږ چې د کوم د مخ اندازه ده هغه باید دلته څومره راشي. نو هغې لپاره زما سره سټیپ 2 دی. په سټیپ 2 کې خوږو دوستانو تاسو سره څه پکار دي یو بل نوی فایل تاسو سره پکار دی یو بل فریم تاسو سره پکار دی. وایډ باید 128 وي هایډ باید 402 وي ریزولوشن یې 300 واخلئ او دا هم په پکسلو کې واخلئ. په نورو ترتیباتو کې ماخلئ. بیا هم زه راځم فوټوشاپ ته کنټرول ان. کله چې کنټرول ان تاسو واخیستو په دې ځای کې زه ورته لیکم چې فیس سایز ستاسو د مخ چې کوم سایز دی. په دې ځای کې وګورئ وایډ 128 باید 402 وي دا واخلئ. ریزولوشن د دې هم 300 واخلئ.
صحیح شو خوږو دوستانو. کله چې دا هر څه برابر شو د دې نه وروسته دلته راځئ دا داسې اوکې شوم. اوس وګورئ خوږو دوستانو دلته کې موږ لږه طریقه کوو. زه دغلته راځم د لییر برخې ته دا کل داسې ډیلیټوم. کل پاک شو کلیک پې وکړئ پاکیږي یا ډیلیټ باندې پاکیږي. هر یو فوټوشاپ خپل یو ترتیب لري. بیا به دغلته راشي خوږو دوستانو دا بیکګراوند او فارګراوند کالر یا رنګ چې د دې باندې به داسې کلیک واخلئ. دغلته به راشي خوږو دوستانو دلته به زیډ کالر واخلئ. کله چې دا کالر واخیستو همدې ټولز کې به راشي او دغه ځینه به دا رنګ بوتل واخلئ یا پن بیکټ ټول به واخلئ او دلته به کلیک واخلئ. دا هم تاسو سره برابر شو. ښه خوږو دوستانو کله چې دغه زیړ رنګ راواخیستو دا زیړ رنګ به لږ داسې انتخاب کړئ. بیا به راشي دغه ځای کې د دې اوپیسیټي چې ده دا به لږ کمه کوئ 50 پکې داسې. دا کار چې وشو زموږ سره ټمپلیټ جوړ. خوږو دوستانو دا 2 سټیپونه تاسو سره وشو نور څه نه دي پاتې. تاسو به راشئ دا فیس فریم به راواخلئ دا زیړ رنګ او دا به څه وکئ دې کې به دلته داسې واچوئ. ډېر اسانه. دا به کنټرول A سلیکټ کړئ له دغه ځای نه به سینټر ته کوئ. اوس خوږو دوستانو څه وشو زموږ سره د پاکستان د ویزې لپاره یو فوټو د تصویر لپاره ټمپلیټ جوړ شو یا تیار مواد جوړ شو. هر وخت دلته راخلئ او په دې کې تصویر ورا شو. د دغه ټمپلیټ په واسطه باندې اوس تاسو هر وخت کولی شئ چې د پاکستان د ویزې تصویر راواخلئ او ډایرکټ یې په 2 منټو کې جوړ کړئ او سیستم ته اپلوډ کړئ. نو دا ټمپلیټ به مونږ سیوو. فایل ته به راشو سیوز باندې به کلیک واخلو. دلته به ورته ولیکو پاکستان ویزا فوټو ټمپلیټ. ټمپلیټ زموږ سره تیار شو. خو ټمپلیټ به تاسو PNG فارمټ کې سیووئ یا به په TIF کې سیووئ. زه راځم په TIF کې دا ځلې اخلم TIF. تاسو ته د TIF فایده هم ښیم چې څه فایده لري. دا سیووم داسې. اوکې سیو شو زما سره. اوس خوږو دوستانو زموږ سره ټمپلیټ آماده شو. تاسو هر وخت تصویر جوړولی شئ. زه راځم دلته خوږو دوستانو او ما هغه ټمپلیټ انتخابوم او تصویر انتخابوم. دواړه مې فوټوشاپ ته راواچول. دا زموږ سره تصویر دی. ښه منظم تصویر اخیستلی شوی دی. بیکګراوند یې سپین دی. بس دا تصویر راواخلئ او خپل ټمپلیټ کې داسې واچوئ. ټمپلیټ کې چې واچولو دلته یې داسې برابر کړئ او دې کې وګورئ خوږو دوستانو دغه ستاسو زیړ رنګ چې دی نو دا تصویر له دې لاندې اول داسې راولئ. دا ولې دلته راولو خوږو دوستانو مونږ د دې تصویر مخ چک کوو چې د همدغې سایز په اندازه دی که نه. زه راځم خوږو دوستانو دلته وګورئ څومره زبردست یو ټمپلیټ زموږ سره جوړ شو. د دې کس د پاسه دا زیړ رنګ څومره فټ راغی. د پاس ویښتان نه نیولې لاندې تر زنې پورې مکمل دا راغی. بس کله چې دا کار وشي نو دې نه وروسته به تاسو څه کار کوئ نور هېڅ ته هم ضرورت نه لرئ. دا زیړ رنګ به ترې ډیلیټوئ. تصویر به منظم په دې چوکاټ کې داسې برابروئ. دا ستاسو تصویر برابر شو او بیا له دې نه وروسته دغلته به راشئ مرج ډاون باندې به کلیک واخلئ او په آخر کې چې کله تاسو تصویر سیووئ یو کار به وکړئ چې فایل ته به راشئ سیوز باندې به کلیک واخلئ او ورته ولیکئ چې پاکستان ویزا فوټو سیمپل نمونه او دا تاسو په JPG کې سیووئ یا په PNG کې سیو کړئ. سیو شو بس دا زموږ سره بهترین تصویر برابر شو. په کم ریکوایرمنټو برابر شو خوږو دوستانو. تاسو سره ریکوایرمنټ شریکوم اوسه. په دې ریکوایرمنټو خوږو دوستانو زموږ سره برابر شو. 15 ملي متره وایډ پراخوالی شو. هیډ جګوالی 45 ملي متره شو او دغه 38 ملي متره موږ څه کار وکړئ دا مو ورته فیس یا د دې مخ برابر کړئ. نو څومره زبردسته ټمپلیټ زموږ سره جوړ شو. که ستاسو دغه ټمپلیټ په کار وي چې ریډیمیډ او جوړ یې زه تاسو ته اپلوډ کوم په سیستم کې او تاسو هر وخت په تیار راواخلئ او ترېنه ګټه واخلئ نو خوږو دوستانو ویډیو لپاره لایک او کمنټ ولیکئ او ما ته ووایئ چې زموږ دا ټمپلیټ په کار دی. نو د دې لپاره به زه ډسکرپشن کې لینک واچوم او بس تاسو به کلیک کوئ ډاونلوډوئ فوټوشاپ ته یې ورچوئ او خوږو دوستانو له هغه ځای نه بیا تاسو په اسانۍ سره دغه ټمپلیټ کارولی شئ. که خپل یې جوړ کړئ محنت وکړئ دا به د ټول نه بهتره وي. نو خوږو دوستانو دا و د پاکستان ویزې لپاره معیاري عکس جوړول. امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به هم څه زده کړي وي. ویډیو د خپلو نورو ملګرو سره مخکې شریکه کړئ تر څو چې هغوی هم ترې ګټه واخلي. موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. ښه وخت. الله